کرکټر معنی پښتنه کوي نه تا کوئی کرکټ یا خارجي کرکټرانو کې څوک خوښیږي رونالډو مې ډېر خوښیږي ویل او کرکټر نه ده او فوټبالر ده مال داسې وی دوی به چمړي خو هغه وخت موږ سره کرکټ کوو دا فوټبال ولا یو خبر دوږه ما خو ټول خلک پوهېږي غوا تور شو دي سپینې که نه ټولې لوبې به یې بایللې وړ کپ کښې خو ما یو لوبه به یې ګټلې وه خیر دی دې په خاطر یو اندازه به لږ ذره موږ خوشحاله شوی وی وایي بال نیوالا د وکټ نه دې خوا تېر شو که نه ګولو اور ګول فوټبال کړی دعا کوي لږ سړیتوب هم ښه چای ده که نه هغه مسکین بیچ والا پوه هلته بېږي دي او غلام ګل فاونډیشن انډیوالا ودرېږه چې ګوره دې غلام ګل فاونډیشن دا شپږ بوجې وړو باندې ته نه خلاصېږي هغه داسې پلیران موږ لرو چې انډیوالا بوی ځلي سر پاک سوچا شي لکه زنګون غوندې وبخه چې ته مېښته نه لرې دغه بسم الله جان شینوارې داسې شپږیزې وهي وایي ورو هغه کرکټر نه دی هغه امپایر ده وایي ښه میدان کښې خو ټول نه دا نېغ نېغ کېږي نو زه دا وایم د دې په خاطر چې دغه هوا دا لوبه دا وایم چې ټول زموږ د سترګو تور دي د دې په خاطر چې دی چا خبره په دنیا کې موږ او تاسو دپاره لاسته راوړنې راوړي موږ او تاسو تشویق کوو دعاګانې ورته کوو خو یقین وکړه زه د خپل ملي لوبغاړو نه یو هیله دا کوم چې خیر ده یقین وکړه دومره دعاګانې موږ خپل مور او پلار ته نه دي کړي چې دوی ته کړي ولې دغه څومره افغانان چې دي دوی ته دعا کوي دغه نن که دوی انډیواله پوه شي ګټه کوي که مثال په لیګونو کې لوبېږي که دوی دا پیسې ګټي دا د دې افغانانو د دې غریبانو خلکو دعا ده نو دې په دغه دعا یې چې اغستې ده خیر ده دغه دعا دې دوی واخلي تنه دا دعا نه اخلي چې دا لوبې دپاره دعا کوي لږ سړیتوب هم ښه چای ده که نه هغه مسکین بیچاره ولې هر پلیر ته موږ چې ګوري چا خبره په بلیون بلیون ډالر ګټي خالي دي دا یو دوره مکمل کال دوی بیا چېږ شپږ توړې وریځي انډیواله شپږ توړې غوړي راوړي هلته کېږي انډیواله پوه هلته بېږي دي او غلام ګل فاونډیشن انډیواله ودرېږه چې ګوره دې غلام ګل فاونډیشن دا شپږ بوجې وړو باندې ته نه خلاصېږي خیر ده کله نه چې چې ګټي ګوره دا خلکو تا ته دعا کړې چا خبره دومره خوږ لري چې دغه وږي خلک یو چی ورته ته مو کړي دوی چې وګوري انډیواله پوه شي پراټه پراټه موبایلونه لاس کې دي انډیواله د ملک انډیواله موږ به نه خفه کېږو 2010 نه د پلوس کرکټ ګورو که نه مطلب نړیوال لیګونو کې نړیوال لیګونو کې دوی لوبېږي نړیوال جام کې دوی لوبېږي دا جیګ بال نه شي وهلی بلکل سبورې یو 10 کاله وتل که نه بیا موږ نوې لوبډله یو خبره دغه ده که نه خبره دا ده اصلي کرکټ دوی ته وایي دغه ګوره که موږ او تا د خارجیان ګورو لکه نیوزیلینډ ده که انګلینډ ده که استرالیا ده که دغه ټیمونه چې قوي په دنیا کې خلک په حساب کوي که نه دا هغه ټیمونه دي دوی چې په کوم بال بیټسمین یو ټیږي په هغې بال باندې دوی کار کوي چې یاره دا بال باندې زه سلو راغلم بیټ مې شاته واچو بال سوینګ شو تر څو خالي ګاډه کوي خو موږ شل کاله شل هماغه مشکل چې لرو نن هم لرو بل هغه داسې پلیران موږ لرو چنډیواله بوی ځلي سر پاک سوچا شي لکه زنګون غوندې وبخه چې ته مېښته نه لرې بیا یخته کېنه انډیواله پوه شي ته خیر دا عمر تنا په موږ اوړي په دوی نه اوړي انډیواله پرون دا چې راغلی و د لکه داسې د قضي پاچاهي وه دوی چې راغلي وو انډیواله دوی انډیواله 15 کلن ول شل کاله تېر شول انډیواله دوی اوس هم چې وګورم هغه 15 کلن دي لکه دا عمر چې تنا په موږ تېرېږي په دوی نه تېرېږي خلاص نو زه دا وایم خیر ده که نشي کولی ورکوي ځوانانو ته چانس ورکوي خیر ده دغه ځوانانو دي وطن دي اوس داسې فکر دغه رحمان الله ګربوز ده که نه یو څو ورځې خلک ورته چکچکې ویلې اوس نویل بېخي توپ نه ګوري ګوره قربان دې شم داسې مه کوه خیر ده ته یو ښه کرکټر یې ځوان یې زمونږ یار ده ملګری ده دغه ده کېدای شي موږ به ګوري زه دا وایم خبره دا ټول موږ ملګري دوستان دي موږ سر کې سترګې دي زړونه هم دي موږ همېش لږ ته چکچکې دعاګانې کړې دي بیا هم کوو ولې چې موږ چا خبره موږ ته خوشحالي راکوي خو زه دا وایم زه دا وایم چې دا څلور کسانو ته چکچکې وکړي بیا سترګې مه پټوه خیر دا توپ ته وګوره اصلي کرکټر باید دغه لس توپه ولوبوي او کله چې تا لس توپه میدان کې ولوبول داسې فکر وکړه بیا تا ته دا د کرکټ توپ د فوټبال توپ ښکاري قربان دې شم زه لاړ شم بېرته زر راشه او چې نسوار دې پاتې او زر راشه ولې دا خو نو زه دا دوه پوښتنې نور یم څو پوښتنې نور یم لرم یو دا خلکو مانه ډېره پوښتنه کړه شیر لانه پوښتنه وکړه چې دې کرکټرانو کې کوم کرکټر ډېر خوښېږي ولا چې په داخلي کې درته وایم نه نه په خارجي ټولو کې ټول په خارجي کې خو کرکټرانو کې البته نو کرکټرانو کې خو داسې حساب ده وروره زه خو د خزینو نه یو هیله لرم دوی د کرکټ پرېږدي دا خارجي ښځونه ولې نو د هغې بیټسمین دې خدای کور ورکړي چې په دې شاټ وهي ولې ته ځان سره فکر وکړه که نه ګوره سړیتوب ښه چای ده دوی دې باید لږ پیدا کړي دغه زه دا وایم چې که سړي کرکټ کوي خو نو خفګان خو داسې وایم چې دوی دې قرار به سړیتوب کور کې کېږي خپل منځونه دې کوي موږ دې دعاګانې کوي ځان ته
پوښي او کانا یار مې نه زنه کې نو ولي سړی ته پکې مسلمانې نشته پکې صحیح ده ها اوس کوم کرکټر دی خو کې ته مرکه کې اوسو خوله لرم ها ها یار خو خیر مګ کومېډي مرکه ولا هغه ز پکې د کرکټ بورډ رئیس مان پرزنټر مان پختنه کې نه تا کوئی کرکټ خارې دي کرکټرانو کې څوک کې مالو رونالډو میډل خو کې ولاو کرکټر نه دا فوټبالر دا مال داسې وې دی بچ مړي خو موږ سره کرکټ کوو دا فوټبال وای داخلي کې څوک خوخيږي مال داخلي کرکټرانو کې سمي الله جان سمي دغه بسم الله جان شنوار د سش پګيږي وې وای ورو را کرکټر نه دی را وان پیر ده وای خا میدان کې وټول لدانې مخ کې نو زه دا وایم د دې په خاطر چې دغه هیوا د لوبا سپورت لکه دا منګه چې دغه رسنۍ کې کار کوو دې لپاره کار کوو چې 15 ثانیې یا 15 دقیقې خپل د هیوادوالو په شونډو خندا راوړو نو زه دا وایم چې هغه هیوادوال چې د چکچکی وي دعاګانې ورته کوي دوی دغه هیوادوال نه خپه کوي خیر ده هغه لوبې چې تاسو ته مهمې دي که نه هغه تاسو هم پوهېږئ موږ هم پوهېږو چې دا لوبه موږ ته مهمه ده وړکب به هم نه و ګټلی خو هغه لوبه به هم خیر ده لږ ذره دغه کړی وه نو دغې په خاطر زه دا وایم ډېر ښه ټول مریضان مونږ سره لوبي مخ کې خدای نه ول کړه دا څنګه دی زما فن مرګونی ول نه خراب شي که څنګه چل دی چا ته خو ویني ته وګوره دا لکان والا څنګه زیو راځي ها ها په اوسه دی اباسین په اوسه دی اباسین نه دی اباسین دی ها بل رحیمی دی رحیمی نه دی لار نه دی افتراک نه دی ورګړي بس باندې اور کې ټول ختم کنو صابرا هغه ته ورځه تشویق ته ورځه به ورته وایه او څنګه به هغه ورځه او ورکه نیوال لکان کنټرول ول نو ورور د سیستم د پوشي په قرار ته ما ته دا وی چې کوم لوبه ساده سي پزړند شو جړ کرکټ نه د زړه تور کړی د ملي ټیم لوبه چې سخت په خفه شو چې بیل لی ولا یو خبر دوګه ما خټول خلک پیږي غوا تور شو دي سپینی کنه ټول لوبه به بیل لی ورکب کې خو ما یو لوبه به ګټلې و خیر دی په خاطر یو اندازه بلک زر مونږه خوشاله شوی وي او ګټلې لوبه ولا ولا خلوبه خوا ګور لوبه خوا زده شوی مچ دا امیش نه د مشوره ګور یو عمر سره چې کرکټ کوي ګور ودی شو کې د دنیا پس کې جوړ کې د مانوم راځي شیرې د دنیا دغه برخه کې انواله ډیر تکړه ده نو باید خیر زه کافی تجربه باید ولرم زه باید پوه شم چې را دغه خوشحال چیرې استعمال کم دا بیدار چیرې استعمال کم که زه د خوشحال دي دا بیدار استعمال کم لکه واده کې سړی داسې فکر وکړه چا خبره یا خدای مکه په مړي کې سړی بدلې وای نو دا خو بیا خوند نه کوي کنه زه وایم چې نیواله بالر په خپل ځای کې استعمال کوي ورته باید یو مناسب سړی دا خو ټول مهمه خبره ده واخه چې د پاکستان خلاف کنه عثمان غنی خه کرکټر ده واقع وینه لوباو کنه زه وډای ودان سره موږ فاس بالانو کې امید حسن ځان سره درلود موږ اخر لوبي تاسو ته امید حسن وګورې امید حسن ورو ته بالینګ وکړه فکر نه کوي یو عمر به تیر شي ته خنیوې مانډي وال خو امید حسن غونډه بالر به بیا نیواله پوش نه پیدا شون راشي ولی هغه واحد بالر د چپشپک بالو کې نیواله سلور بالر هغه یا کری ولی چې د بیټسمن پلار ولا غزان خو دې کوې کټي سم لای روهیت شرما ته بالینګ کاو تاسو ته او تاسو وګورې کنه یعنی لار ته ورکاو به هیڅ نه تر کنټرول کی کنه ان د پاکستان خلاف هدي اقل دی بیت لوبه ولای وای زده چی شي هدي اقل دا اوس په لن مصر اکیډمي کې نسکلن دی روان دي نړیوال جام تم زی وسې جام زی په خدای باور کو چې تاسو دا وګورئ چې شیرر الله ته وښه دا بیٹ ورنه واخلم دا معلومه او پند ورته په شاکم وی لګم چې ته غرته وی لګم چې لرګی راکی باسي صحیح خبره ده د سیکریټ ران پکې دي دلته غټ مشکل شي دا ګوره د ګوربز ورونه پکې دي اخوا ته چې څوک سمر کرکټ ران ګوربز مافیا سو ګوربز مافیا اوه یو نه درې ورونه لوبي یو په فرست کلاس کې اوس امدا اوس فیلن لګیا ده یو 19 سره خو چې دغه خدا بیٹ بيخي سره خلاص هم نه ده د سي راضي دا زم ګور الله تعالی خو مونږ ګور الله تعالی خو مونږ باندې رحم وکړي په دې افغانانو چې ګرګي ولدي ګرګي نه خلاص کړو صحیح شو د دې په خاطر اني والا وراره به یو ځکه په چوکۍ ناسو ورور به په ګمرک کې پلار به اني والا په شپ په پارلمان کې ناسو دغه به ترزوی به مسؤلیت کې دا ټول جال دی د همدې وکنه هر ولایت کې همدغه ستا ته مونږ خدای پاک هغه نه خلاص کړو الله دې رحم وکړي په مونږ باندې صحیح شو خدای به دې نه ان شاء الله مونږ خلاص کړي ولی دې مم دغه سيدي انډیوال ورور هلته ولاړ ده د ماما زوی د خاله زوی انډیوال دلته لوبیږي تر زوی دلته بیا نمونه ځنه بدل کړی دی هغه تخلصونه بدل کړی څوک پیښ دی ورور دی یا دغه ده زه دا هم خیر ده دا غریب ولز د چا حق مخوري او ګوره د چا حق ولاکه خدای هم درته وبخي ولانی ورکه ولاکه یو ځوان حق انسان ته بخي اما بل انسان نه بخي یو چا مثال یو څوک یو ځوان د چانس ورکه ولاکه ولنه ورکه انډیوال د دې حق دا ټیلنټ دی دا دونه شته دا شته دغه د ورکه ته چتله د نېشنل ټیم راغله مونږ ته
دلته تمرینات کول په دې دومره لکانو کې تقریبا 22 لکان یا 23 لکان لاغلی ایواز شپږ نفر فټنس درلود خلاص شپږ نفر سیو دغه د جملې څخه عثمان غنی هم چې دومره خواري به وکړل عثمان دومره خواري کړي اصغر چې کاوخه را بغه پیډونه وټړه او بیټ لاس کیونی سوډا او ډاپ واه اور قربان د شمع د دنیا کرکټ منګل دله کرکټران د سې ندی لالا کرکټران 15 دیش کال سلوي کال یا شل کال 15 دیش کال کرکټ کوي با دغین ان ول خپل ریټایرمنټ اعلان چورو زنه نو غوړم خپل لایف ته زما شخصي ژوند ته بیا غینه بازی واده کوي اور قربان د شم کم تر کرکټر دنیا کې خو شیدو ودونه ولري په میدان ولاړی ته په یو واده کې منډه نشواله دوی واده کې زبې کټ کړه چې ما ته بیٹنګ بیت به کټ کې میدان نه وړم تلی ونه ورور ما زو کې د ډاکټر خلکو سره رشخان نه چې خلکو باندې رشخان وې دا چې د عمل رشخان دغه به خبره ده کني خلک دومره رشخان نه دي ورور اند والے دی خپل اند والے ډله جوړ کړی هغه د شپږ کسان کې یو بل خوشاله ملک صاحب او حاجی صاحب ملک صاحب او حاجی صاحب هغه خوشاله ده خوشاله ده د سیم مکو لالا دا ټیم د افغانستان ده دا مو ته شخصي ټیم نه ده ورور افغانستان جنوال سوپ کې خلوب کې افغانستان ته لاس راوړنه راوړي چانس لري ورکړ چا څوک ده احمد دا هغه خبره دې څه کومه د چا زوی ده چانه ده وځي خو نه ده چې زو سلطان دیواله مشرم دیواله یا مثال دیواله ما تر واک ده یا دې فکر کوي یو مدیر مې برخه باید ان دیواله زما خور زاده په خدمت ولوبي داغه شه ده ګور لاله دامل کې دیواله ولې نه جوړي خو دې ده پاره واسطه په واسطه ته معلوم ده ته خوده یو عادي شه بده هغه شه جواسر بده موټر نه وکاو شپږ ورځې بتل ته تلې راتلې نه یو څوک براغ انډیواله د وکیل ور اړه دا څه وې او چه ورته کې د جن سنگ انډیواله دا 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 د وکیل صاحب اے منډه ته رسول خان ور څنګه دا بنا کار وکړه خلاص واو دا کی بنا سلا کزنا اور دا انډوانه به خوړل او به خوړل او به خوړل بیا به جیک شو بیا به دوه بالا وکړه پوه شي د تکنزل او کاغه تکنزل او کا د بلانه خان بند بند خلاص دومره بد اخلاقه انسان بد اخلاق شیر دادا انسان په شرمونی و شرما او یو پیره غاغو کو وسه دغه د افغانستان ټول پیسو د پر بیروس څخه مخنه غوښته جړلې زه چی شوم زه ما دنیا کې نه د ګوره دنیا کې ګوره کرزګیل چې دا وسه نه کوي بال کوي هغه کرزګیل دا هغه په دنیا ځان منله چې ورلد کلاس پلیر دا په دنیا کې چې بیٹسمین بیا نشي راتلونکي لکه د کرزګیل زه چونی سي هغه تشه ټول ورته شي صحیح شو زه هغه نه کوي بال کوي خاور ورتا په خپل کور کې څوک نه پیژنې ته څنګه نه کوي بالکې تا ول ځان د کرزګیر لی ول ته ورس سو خیر درې می سیته بیا نه کوي بالو کا بیا چې توپ در باندې جګ شې نیواله پوشي بیا لار ورکې نیواله ولا نه کړي نیواله پسر کړي انیواله توپ لري شي کدل چې توپ کما ده توپ بل تولې دلې نه غلام ګل د بال لاندې دی بال باز دی نیواله او غلام ګل هلته ولې د بال هلته دارو شي اور اکبر باندې شم خیر ده لګ زره کغواړي چې سیالانو سر سیال شي لګي خیر ده چې خبر ځان باندې کارو کوي کني چې کوله ګوره دا به ګوره زه تاسو ما پښتو کې مونږ تاسو متل لرو پړ مې کمړ مې کا دا به را سره مان نیو والا بل تی روډ کپ کینول سنگا کارا کومارا سنگا کارا د سلنکا های سکور رو د ورډ کپ او په اخر سلور میشنو کې سلیزي صحیح شو سلور اندی والا ګوره اندی والا چې اندی والا هغه د ریټایرمنت خپل اعلان کوي ځوانانو ته چانس ورک یې مونږ ورور اندی والا پوښ قسم میکړه چې نه بابا دا خو سکه پوښ ورور چې اندی والا وشه اولادونه ورپسې روان دي چغې ته کار کوي لګیا دی خبرې چغې ورور نه براوي ستر خو زه نه اولادونه چې ترغې بوزي دا ځای نه بریدم د اصغر دوم رزوی د ما کار د زوی د لګ معنی به وړو کې وي هغه ځان سره اوسه ول ته هغه تم پیډونه به ورته تړل بول به ورته کاو هغه را جوړ کړای دا اوس ورونه خو دی دی کریم جنتم دا وسان جنتم دا ودان دا اوسه زویم را روان ده خو په زمانو کې د نبی زوی خکر کټل دا بس لالا جی یو خبره دا ده شي الله تعالی د اصلاحات راولي چار غار بر خي او کدی مثال اصلاحات په کرکټ کې رانه ولې دې یقیني مې منځ کې همیش چک چک تاسو تشویقوم خیر ده هغه د افغانان په احساساتو باندې تاسو لوبه مونږ کوي او کوشش وکي اچھا خبر چا خپل ایران لوبوي چې رښتیا حقدار اخلاص ته منی وي سرلا ټیم کې افغان دی خود به ولې بنې پاکستان خلاف خو زلې ده نو د شي صاحب دا خبره نشته ده هغه لوبغاړي ته نیو هله پوجي اهمیت ورکړي هغه دې ته نشته سوګي دا د انګلند په ټیم کې نیواله شپږ دانی نیواله سلور دانی د افریقا دي د نیوز ایسټ انډیز دی پکې دا ارچر سوګ ده دا پیټرسن سوګو دا افریقا ده دا خو انګلند نه ده دا اوس هغه مورګن سوګ ده دا خو د انګلند نه ده دا دا دوه درې دانی دوه پکې دي ولی یو مسلمان دوه دانی مسلمانان پکې دي مو نه لیو ابلی او ورور خبره دا ده تا ته نیواله هغه سوګ مهم ده چې لوبه ګټي دمنګ دوه دانی پهلوانان اول کې راوځي دی خو به چوتي په ځاني میدان کې د پهلوانۍ وې د کرکټ څخه یو دی خو دومره خېټي لري ما غوندي دا کرکټران دي نه دغه شه ده زړه درد دی
نووس دیواله پات شو دو واقعت چا خبره اوس دا خو منفی اڑخونه ول اوس به تاسو مثبت وې مثبت دا چې کور ودان چې مثال دی خپل هوادوال خوشاله ای عائشہ خبره خپل هوا ته لاس راوړنی راوړي خو په دې هله چا دیواله د هاغه ټیمونه نه راوړي لاس راوړنی چا هغه ټیمونه ټیمونه دي نه چا دیواله دا ټس پس ټیمونه یوګانډا او بابانګا او ډبانګا دا په دنه دا خو دیواله فکر وکړه چګنوري سیتامین او ګټي سیتامین چارې مرستونه دا په ټیمونو کې دا په دنه دا خو دا زم ټیم جوړ کوم سره فټ کوم دا نو څه معنا نه هغه ټیمونه چې اختیار خلک په حساب کوي کنه زما به د موږ په خاطر بیچاره به ټول مر کرکټ هر چا د خدای خان پیدا کړی غي ته موږ پیدا کړی بیا سیریز دی هم نه مو قسم کړی دین غیر بل څوک زما چې سلیان دیوال سره کالی واغو زم بابا ان شاء الله موږ ګټو ول چې خالص ری نور کالو تم بیا دیواله په شیخ پیسو سست کیږي دغه شه ده نورورا زدایم چې امیده سن نه ده امیده سن هم ګله مندي د دې په خاطر شپه کال دا انیواله پوشي زخمی وو پشپا کالو کې چکل جوړ شو پشپا کالو کې دا شل کال شو دی یو بالر انیواله افغانستان ته ورنک ولې امیده سن ولې نه ورګه تا به دی دو بالر خو بالر افغانستان ته ورکړو تیز بالران شغه ټیټ بالران وې تکړه بالران وې نو دې په خاطر هغه نم ګله مندي ها په خدای زړه ته ماواګه چې ستاري ته چانس نه ورګي میراسیان دي زه ته څه وایم انیواله اوس کو راشد د بایت انیواله پوشي سپینر بالران باندې کار وکي دی چې وای دی وای نه فضل حق فاروقی فاروقی بیچاره څه کوي لکه فاروقی غوندې او خدای په دې کوسو کې ګور دوسه پلیران اے ته پیږي دا وسی مکان د کوسی نه راغله ورو کرکټ ته دنیا ته کم صاحب خانه اے دا وقار نس نه دا وقار نو زاقب جاوید یو عمر ورکه په ګټلې دې ملک ملکونه ته دې دنیا نه کرکټران چې راغلي نه ولدي کوسو نه راغلي کوسو کې لوبه کولې یو کرکټر راوسته دا هغه دغې لاس راوړنه ده او هغه امیش نه ولدي سکرین په مخنیو د دې نه مننه کوي چې دا کرکټر راوړې کرکټ کور دې ودان چې دا زړه درد شي ولا زړه درد هم شریک خو بدی هله چې وادوال هم خپه نشي او زمونږ هغه پلیران او کرکټران کور ودان چې چیف خاطر په لوی لوی ګونو کې لوبيږي خو زه بیا هم ورته وایم چې کوشش وکړي چې خپل هغه غریب او وادوال سره چې ډوډۍ نه لري په فقر کې ژوند کوي کوشش وکړي خیر ده د زړه نه لګور سره کومه کوي ولی تاسو باندې خدای رحم کړي ده خیر ده او د سینه شپږ بوجي یی والا پوجا وړو غړی میخي یی والا واته سبق شنو کاګلی بیا فیسبوک ته مچولې دي او کنه دا شی بیا خوند کوي زه دا هم د زړه نه ور سره کومه کوي یی والا پوجي ولی ا دی تاسو دعاګانې کوي او تاسو ان شاء الله تعالی خدای پر میدان زلی مننه خوشاله آرام اوسئ ډیره مننه